ملګرو په خیر راغلی، ستړي مشه. نن د ډاکټر خالق زیار صاحب په حواله در سره د خپلې لیکل شوې مقالې نه څه خبرې سره د څه اضافه شریکوم. دا هم هغه مقاله ده کوم چې ما له ډاکټر صاحب په کتاب جګه شمله باندې د مارکسي فلسفې په رڼا کې لیکلې وه. نو ډاکټر صاحب شعر دی چې یو ځل به وي چې به راسپړه مخوله زیاره تر څو پورې به غلی یم. ډاکټر خالق زیار صاحب په بلغاریا کې مارکسي فلسفه ویلې وه، او د ډاکټر صاحب په ټول ژوند او فکر کې دا فلسفه په نظر باندې راځي. د ډاکټر صاحب په شاعرۍ کې د فلسفیانه فکر په اړه د څېړنې نه وړاندې د فلسفې په تعریف باندې لږ رڼا اچول ضروري ګڼم. لفظ فلسفه بنیادي طور د دوو ټکو فیلوسوفیانه جوړ شوی دی. دا ترکیب چې کوم مو د پایتاګورس وضع کړی وو، او فیلوسوفیا معنی د لو اف ویزډم یا د علم سره مینه کول. نو اوس دا ظاهره خبره ده چې کوم قام هم د علم سره مینه کوي هغه به پرمختګ کوي، هغه به مخ په وړاندې ځي او ترقی به کوي په دنیا کې، او د علم چې دغه کومه منډه ده په دنیا کې دی کې به هغه مخکې ځي. او چې کوم خلک د علم سره مینه نه ساتي، د عقل په خلاف یې بډې وخلې وي او په لاسو کې کاڼي راغستې او عقل پې ولي، نو ظاهره خبره ده چې هغه قام به پرمختګ نه کوي، هغه به د علم په دغې ترقۍ کې په دغې منډه کې شاته پاتې کیږي، شل به پاتې کیږي. نو مونږ دې پر خپل ګریوان کې هم لږ شان سوچ وکړو چې مونږه آیا د دنیا چې کوم د علم او د پرمختګ د کومه منډه ده په دې کې مونږه شاته پاتې شوي یو که نه مونږه مخ په وړاندې تللي یو. نو مونږ ته به خپل مقام او حیثیت معلوم شي چې مونږه په دغه کې څونه کار کړی دی. زمانه شي خیال کړو ټولې دنیا په تیوري اف نالج کې زمونږ طرف نه کومه نظریه پیش شوي او هغه په عالمي سطح باندې چا منلی وي او خلکو په هغې باندې کار کړي، داسې ماته نه ښکاري. نو زمونږ که په علم کې پرمختګ نه دی شوی نو ولې نه دی شوی، او که کړیم دی نو څومره مو کړی دی؟ د دې مقام ټاکنه ضروري ده. او که نم دی کړی نو د هغې وجوهات څه دي؟ د هغې وجوهات په خامخا مادي وجوهات دي، او هغه مونږ په دې خپله ټولنه کې چې کوم سیزونه رایج دي په هغې کې لټولی شو او د هغې مخنیوي کوي شو چې تر څو پورې مونږ دغه ترقی وکړو مخ په وړاندې لاړ شو. نو ډاکټر صاحب په خپله یو قطه کې د پښتانه په نوم باندې دغه طرف ته اشاره کړې ده، او دغه یې مونږ ته ښوولي دي چې مونږ دا پرمختګ ولې نه دی کړی، د هغې وجوهات څه دي. نو وایي سر کو په هر جنج کې په ګډانه وي، داسې به د خلکو د خندانه وي. او نن به پښتانه داسې په ځان نه وو زیار غولولې کوملانه وي. ډاکټر صاحب دغه ځای کې مونږ ته واضح طور باندې ځای ښایي چې د کوم خلکو د لاسه مونږ داسې یو، یا لکه بل ځای کې وایي چې خیال مې نه دی که د ښې ورځې خاوند شم چې تر څو پورې مولا شته او ممبر شته. زه د یو خبرې وضاحت کول ضروري ګڼم. دا جګړه د اوله ورځ نه روانه ده، دا هغه وخت نه روانه ده چې کله په دنیا کې تیلیس را پیدا شو، او هغه ساينس او فلسفه یا په خصوصا ساينس چې کوم دی دا د مذهبي خلکو د پنج نه خلاص کو، او د هغوی د مدرسو نه د عوامو مدرسو ته راوړو، د عوامو مینس ته راوړو ساينس او فلسفه چې کوم علم. واقعه داسې ده چې د تیلیس نه مخکې هر قسم فطري مظاهر چې کوم دي، نیچرل فینامیناس چې کوم دي، د دې چې به تشریح کېدله نو هغه به یو ایډیالیسټیک اپروچ سره کېده. ایډیالیسټیک اپروچ دا دی چې په دنیا کې کوم بدلونونه راځي دا د کوم تصوراتو د وجې نه راځي، د کوم آیډیاز د وجې نه راځي، او د دې شاته کوم مادي وجوهات نشته دي. دغه ایډیالیسټیک اپروچ چې کوم مذهبي اپروچ و، او د هر قسم فطري مظهر تشریح چې به کېده هغه به په دغه اپروچ سره کېده.
مثلا هغه وخت کې چې په کله سپوږمۍ یا نور دا به تندر ونیول، سن یا مون اکلپسس چې په کله کې دا، نو د هغه وخت چې کم د بابل خلق وو هغوی د خپل مذهب مطابق دغې تشریګانې کولې، او ویل به یې چې مردوک او اشتار چې کم خدایان دي، دا یو د نیکه خدای او بل د بدی خدای، او یو د تیارې خدای او د غوی، او یو د رڼا خدای د بابل والا. دا په جګړه ورغلی دي، او کومونګه داسې و نه کړو چې مونږه د رڼا د خدای په حق کې مناجات نه وایو، ذکر اذکار نه کو، داغه چې په هغه وخت کې د غوی مذهب سه هم طریقه او داغه مطابق، نو دا د رڼا د خدای چې دا غوی کم دی، دا غوی دا فکر کو چې دا به کمزوري شي، او د تیارې دا خدای به الواق تیر کی، نو دنیا به همیشه لپاره د رڼا نه محروم پاتې شي. لهذا موږ په کار دي چې موږ په خپل مناجات سره په عبادت سره د رڼا خدای ته طاقت ورکو. نو هغه خلکو به هغه رسمونه او هغه عبادت خپل شروع کړل، او په یو یو رسم کې به د هغه وخت مذهبي خلکو ته په زرګونو ګړي بيزي او مختلف قسم نظراني او صدقي دا برا غونډې شوې، او د هغه وخت چې کوم د بابل مذهبي خلکو دا غوي کاروبار به په درس کې روان. نو کله چې تیری سراغي هغه خلکو ته وی چې تاسو څه کوي، دا خو مون او سن اکلیپسس چې کیږي، نو د دې خو یو ساينسي او مادي تشریح کې دي، شي او ته د مردوک او د اشتار د خدایانو سره هیڅ کار نشته دی، او نه په غوی باندې د دې سب قسم اثر کې دي شي، بلکې دا خداشي کیږي چې کله د ازمکه د نور او د سپوږمۍ ترمنځ راشي، نو بیا چې کم دی د نور رڼا سپوږمۍ ته نشي رسیدي، نو سپوږمۍ تندرونی شي، او کله چې د سپوږمۍ د نور او د ځمکې ترمنځ راشي، نو بیا د نور رڼا ځمکې ته نه راځي، او مونږ وایو نور چې کم دی هغه تندر ونیو. او دا خو نیچرل فینامیناز دي، دا خو کر کیږي واقع کیږي، او بیا په خپل چې کم دی دا سمیږي، نه د دې په مونږ باندې داسې کوم قسم اثر شته دی، نه د خدایانو سره څه کار شته دی د هغه وخت چې د هغوی کوم مروج تصوراتو د خدایانو. نو لهذا د شي سن نشي کې د چګنی دار تیاری او درنه د خوده جګړه ده، او درنه خوده به وخت تیر کی کومه دغه عبادت او کوم مناجات بیان نکو. دغه تصور د بابلان والنه د بابل والنه را روان دي، او تر اوسه پورې دغه په سنسه قسم کې په شکل کې مروج دي. نو کله چې تیری سراغي تقریبا 585 قبل مسیح خبره ده، په هغه وخت کې هغه یو پیشنګوئی کړی و د مون یا د مون اکلیپس چې کوم، او هغه هم په دغه سن کې واقع شوی، او موږ ته پته لګی چې دی په دغه زمانه کې تیر شوی دی. نو تیلیس اولنی نیچرل فلسفر ګڼل کیږي په دنیا کې، چا چې ساينس او فلسفه د هغه وخت د مذهبي پنځه نه خلاص کړل او عوامو ته راوړل، ځکه د بابل وال چې کوم دوی به د ستورو عبادت کوو، د نور او د سپوږمۍ د دغې سیزونو عبادتونه به کوله، نو دوی به د شپې په خپل عبادت خانو کې چې کومې منارې وي په هغې به چوت ختل، او ټوله شپه به د اسمان د ستوري او دا شیان مطالعه کوله، او د هغوی په دې باندې عبور حاصل و چې بالکل اگزیکټ په هغوی پیشنګوي کول د مون اکلیپس چې دا به کله واقع کیږي، او بیا به هغې له خپلې تشریحګانې کولې، او په هغې سره خلک چې کوم وو هغه دوکه کړي وو، او خپل تجارت پې پېښه ګرم روان و چې هغه ولا تیلیس خراب کو. نو دا جګړه د دې ایډیالیسټیک اپروچ مذهبي خلکو اختیار کړو د هغه وخت، او چې کوم مټیریالیسټیک اپروچ نه هغه تیلیس اختیار کړو، دا دوانه روان دي. د دغه ایډیالیسټیک اپروچ نه مذهب پیدا شوی دی، او د دغه مټیریالیسټیک اپروچ نه ساينس یا فلسفه چې کوم دغه پیدا شوی ده. نو ډاکټر صاحب هم دغه خبره کوي، کومونګه دغه ایدیالیسټیک اپروچ پر شکنجه کې ختی یو، نو هغه وایي چې خیال می نه دی که د خې ورځې خاوند شم چې تر سو پوری مولا شته او ممبر شته. نو د انسان له چاپیره لامحدود کائنات دی، د دې لامحدود کائنات د حقیقت پیژندلو دپاره د تمام موجوداتو د علت او معلول علم حاصلول، او په هغې د شک کولو د کوشش نوم فلسفه ده. یعنی چې کوم کاز اینډ افیکټ زموږ سره واقع کیږي په کائنات کې، د هغې علم حاصلول. هر یو سیستم ته په نظر راځي فینامیناس چې کوم دي، د دې شاته
کاز دی، یو افیکټ، یو اثر چې موږ ته راښکاره شي، د هغې شاته چې کم دی یو کاز وي، او هغه کاز چې کم دی هغه لټول په کار وي. نو د هغې چې کله مونږه صحیح علم حاصل کړو، نو مونږ کوي شو چې هغه کم قوانین چې فطري قوانین دی هغه د خپل منشأ مطابق استعمال کړو، مونږ ته اختیار چې کم دی هغه حاصل شي. مثلا زه به تاسو یو عام مثال درکمه چې یو کس دی او هغه ناجوړه شو، ټیسټونه ول وکړی شول، او ډاکټر وایي چې دته ملیریا تبه ده یا بله کومه بیماری ده. نو دا ټیسټونه کول او د هغه بیماری معلومول او هغه چې کوم دی بیا ورته دوایي ورکول، د هغې علاج، دا ټول مادي وجوهات دي د دغه بدلون، د دغه بیمارۍ کم چې په دې کس کې راغلی ده. اوس کور والا وایي سادهګان خلک دي په میډیکل ساینس نه پوهېږي، نو هغوی به وایي چې دا ښه ټیک پرون د تره د زوی واده و، او ته کې تورې کپړې اچولې وي او پنجهدارې څپلۍ وي او پکول یې په سر کړی و، تور واسکټ و سر او ښایسته ګړی وه او چق بق ګرځېدو، دا ښه ټیک ته چا نظر وهلې دي. اوس نظر څه شی دی؟ نظر آیډیا ده، تصور دی، د دې کوم مادي وجود نشته دی، او په دې آیډیا، په دې تصور سره په مادي دنیا کې بدلون راوستل او په هغې یقین ساتل یو آیډیالیسټک اپروچ دی. نو یو آیډیالیسټک اپروچ دی او یو مټیریالیسټک اپروچ دی، کوم چې ډاکټر ولټیسټونر څه وکړل او هغه معلوم کو. و صحیح تصور چې کوم دی، صحیح علم چې کوم دی، هغه میډیکل ساینس والے دا هغې کار دی او هغه صحیح نتایج راوویستل. خو کور والا چې کوم نتایج راوباسي هغه آیډیالیسټک اپروچ والا، هغه بالکل غلط دي، ځکه چې دغه څیز خو زمونږ وهم دی، داسې سشته دی نه چې ګنې په نظر باندې په یو کس څه چلو شي او د هغه په مادي وجود کې څه بدلون راشي. نو د صحیح علت او معلول علم حاصلول او په هغې بیا شک کول، دغه د فلسفې کار دی، دا او د فلسفې بزنس دی که نه. ځکه خو افلاطون هم وایي چې د فلسفې ابتدا د حیرت نه کیږي او اختتام یې په شک سره کیږي. هم دا وجه ده چې د دنیا چې کوم ده، دا مسلسل پرمختګ کوي، ترقی کوي، او د خونه لا د خو په تلاش کې ده، د خونه لا د خو د تلاش. دا یو مارکسیزم والا یو تصور دی، ډایلیکټیکل مټیریالیزم کې راځي. نه دې لږ وضاحت کوو چې دا څنګه کیږي. دا تصور اصل کې د هیګلین فلسفي نه راغلی دی. هیګل چې کوم هغه په خپله فلسفه کې خدا الفاظ چرته کې نه دي استعمال کړي، خو هغه چې کوم تصورات دي نو هغه هم دغه درې دي چې یاره یو تیسیز وي، د تیسیس بیا انټی تیسیس پیدا شي، او انټی تیسیس او تیسیس چې کله په یو کنفلیکټ کې، کنټراډکشن کې راشي، په یو جدل کې راشي، نو د هغې سره بیا سنتسیس پیدا کیږي. د دې وضاحت کوو چې دا څنګه کیږي. فرض کا هیګل چې کوم مثال ورکړي، یو ګل دی او هغه ګل چې کوم دی، یا تخم دی، تخم مونږ وکړو نو هغې نه ګل راوخیږي، او دا ګل چې کوم دی د دې نشونما کیږي او پرمختګ کیږي، روان دی، ګروتی کیږي. نو د ده د کمال ته رسیدل، ګروت چې کوم دی کیږي، دا د ده د زوال سبب جوړیږي په آخره کې. مثلا دا ګل د دې غټیږي، نو دا د ده تیز سټیج دی، خو دا ګل چې کله غټ شو نو دی به خامخا مړاوي کیږي، او چې مړاوي شي نو واپس پتې تخم جوړ شي، خاورې به شي. نو د هغه ګل چې کوم کمال ته رسېدلی و، هغې له زوال راغی، او دغه زوال چې کوم دی، دا د هغې انټي تیسیس دی. اوس دغه انټي تیسیس چې کوم دی، دا خپل ځان بیا نفي کوي. څنګه؟ دغه کوم تخم چې جوړ شو، ګل خاورې شو، هغه تخم رواله په یو موضوع حالاتو کې، او هغه وکړه، هغې ته سره اوبه هر څه ورکړه، د هغې نه به بل یو بوټي راوخیږي، بل یو ګلاب پتی راوخیږي، او دغه ګل چې کوم دی، دی یو سټیج مخکې لاړ، د ده پرمختګ وشو، ترقی وکړله. نو دغه شان دا ټول کائنات چې کوم دی، د هیګل په فلسفي کې هغه روان دی، پرمختګ کوي. خو د هیګل په فلسفي کې دا تصور چې کوم، دا آیډیالیسټک اپروچ دی ته کېدو، او مارکسیزم کې ورته کارل مارکس او فریډریک انجل چې کوم دی، هغوی ورته مټیریالیسټک اپروچ کړی دی.
نو په دې باندې بل ټیم بیا په تفصیل سره خبر کو چې ماتریالیستیک او ایدیالیستیک اپروچ کې دغه ځای کې څه فرق دی. خو هغوی هم دغه خبره کوي چې هر یو سیز د کائنات ایون زموږ سوسایټي چې څومره فطري مظاهر دي دا په دغه طریقې سره پرمختګ کوي، ترقی کوي او د خو نه لا د خو په لټه کې هر یو سیز دی د ارتقا نه تیریږي او دا څوک را منی کولی نشي. بې شکه نه دی پروسس د چې کم سپیډ دی هغه سلو کیدی شي، خو دا په ریورس باندې نشي تللی، دا څوک ودرولی نشي په ځای باندې. نو ډاکټر صاحب ځکه وایي چې نه ودرېږم، دا د انساني فطرت لټه کړم د خونه لا په خو پسې. نو دلته کې چې د خونه لا په خو پسې دا کوم لټه کوي هغه هم دغه تیسیز انټي تیسیز او سنتیسیز هغه پروسس دی چې د هغې نه هر یو سیز تیریږي او دی د خونه لا د خو په لټه کې وي او پرمختګ کیږي مخ په وړاندې ځي. نو دغه لکشن وضاحت مې وکړو، دا غټه مقاله ده، په دې کې ما د مارکسیزم په مختلف اړخونو باندې خبرې کړي دي. ټایم په ټایم باندې به هغه ساس سره شریکو ما راځم به په دغه وضاحت په کومه او دغه شان به سفر جاری وي. زموږ سره اوسې، ډیره زیاته مننه.